کولا زمال پختونخوا د نور نه خلی کولا زمال پختونخوا د نور نه خلی اغیار په دی وطن کې ساده نور نه خلی او مننه کولا زمال پختونخوا د نور نه خلی اغیار په دی وطن کې ساده نور نه خلی ربار ورشه د سړی ته خپه جار وایا ربارا ورشه د سړی ته خپه جار وایا زما د صبر انتها د نور نه خلی مننه ربارا ورشه د سړی ته خپه جار وایا زما د صبر انتها د نور نه خلی د چا هزار به ورپسې شي بیا به سر شو کوي درمان صاحب د چا هزار به ورپسې شي بیا به سر شو کوي د خوږو زړونو به دعا د نور نه خلی مننه د چا هزار به ورپسې شي بیا به سر شو کوي د خوږو زړونو به دعا د نور نه خلی غزل دی د صدر صاحب چې مرګه لږ ساکه و په زړه کې یو ارمان لرمه مرګه لږ ساکه و په زړه کې یو ارمان لرمه یو غریبي د بل ستم ستم جانان لرمه مننه مننه چې مرګه لږ ساکه و په زړه کې یو ارمان لرمه یو غریبي د بل ستم ستم جانان لرمه منم چې تا به بلا علم حاصل کړی وي خو منم چې تا به بلا علم حاصل کړی وي خو زه هم صاحب فلسفه د باچا خان لرمه مننه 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 منم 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 چې تا به بلا علم حاصل کړی وي خو زه هم صاحب فلسفه د باچا خان لرمه دا خو ما د ستا د مینې برکت ته آشنا دا خو ما د ستا د مینې برکت ته آشنا دا چې په غاړه کې تڼۍ تڼۍ ګریوان لرمه او وایم مرهم چې زه د حسن لا جواب ستا یمه وایم مرهم چې زه د حسن لا جواب ستا یمه دا چې رنگونه په غزل کې د رومان لرمه یو څو شعرونه ملګري د ځوانونو ته چاته د ډالې وي وی چې دا چا ویل مننه چې دا چا ویل چې ستا کاروان زما بیخی نه لګي دا چا ویل چې ستا کاروان زما بیخی نه لګي خو ستا په خوا کې څو کسان زما بیخی نه لګي مننه مننه تشکر دا چا ویل چې ستا کاروان زما بیخی نه لګي خو ستا په خوا کې څو کسان زما بیخی نه لګي وی چې په لالچ د څو پیسو کام ته کمی رسوي پریشان صاحب چې په لالچ د څو پیسو کام ته کمی رسوي داسې ځوانان داسې مشران زما بیخی نه لګي مننه مننه چې په لالچ چې په لالچ د څو پیسو کام ته کمی رسوي داسې ځوانان داسې مشران زما بیخی نه لګي او سره انګرېزان د ښه ډاډه راځي زما وطن ته درمان صاحب سره انګرېزان د ښه ډاډه راځي زما وطن ته خو پښتونخوا کې لنګ ماران زما بیخی نه لګي سره انګرېزان د ښه ډاډه راځي زما وطن ته خو پښتونخوا کې لنګ ماران زما بیخی نه لګي ډېره مننه تشکر